د بخښونکو او مهربانه څښتن تعالی په سپېڅلي نامه درنو لیدونکو او اوریدونکو د سلام پوړاندې کولو سره زه محمد شفیق وردګ د ونیز لخبرونې سره ستاسو په چوپړ کې په دې خبرونه کې په تیره اونۍ کې رامنځته شوی کورنۍ او بهرنۍ پیښې څېړل کیږي. په کورنۍ برخه کې امریکا ته د ولسمشر محمد اشرف غنی سفر، له طالبانو د ملاتړ په تړاو د پاکستان کورنیو چارو وزیر څرګندونې، او د وسله والو طالبانو له لورې د ولسوالیو د نیولو برخې څېړو. په بهرنۍ برخه کې مو د بریتانیا دفاع وزارت محرم و اسنادو ته لاسرسی، او په عراق کې د امریکا او حشد شوي تر منځ د یوه بل پر وړاندې بریدونو ته ځای ورکړی دی. خو لومړی افغانستان په تېره اونۍ کې له هېواده د بهرنیو سرتېرو د وتلو او د وسله والو طالبانو له لورې د بریدونو له ډېرک سره د چنګاښ په څلورمه د جمعې په ورځ د امریکا ولسمشر د خپل افغان سیال کوربه و. د ښاغلي غني په مشرۍ افغان پلاوي له دې یوه ورځ وړاندې واشنګټن ته سفر درلود. امرالله صالح او عبدالله عبدالله هغه کسان وو چې په دې سفر کې د ښاغلي غني ملتیا کوله. په امریکا کې د ولسمشر محمد اشرف غنی په مشرۍ له پلاوي داسې هرکلی وشو چې یوه هېواد ته د بل هېواد تر ټولو ستر پلاوي سره نه ښایي. رښتینولي خو دا ده چې امریکا تل له افغان دولت او افغانانو سره د لوړ او ټیټ چلند کړی دی. دا ادعا هغه مهال په ډاګه شوه کله چې امریکا له وسله والو طالبانو سره د پخلاینې خبرې پیل کړې، او په دې خبرو کې له افغان دولت سره حتی مشوره نه ده کړې او له دوی څخه یې نظر نه دی غوښتی. د امریکا دا ډول چلند د افغانستان سان په اړه د کمزورتیا او دولتي نه وړتیا له مخې دی. نو له دې مخې امریکا هم افغان دولت ته په درنه سترګه نه ګوري. له بل لوري په افغان سیاسیونو کې اختلافاتو، پراخ فساد، په لوړه کچه پر امریکا تړلتیا او یوې کوچنۍ ډلې ته د واک سپارلو له افغان دولت څخه امریکا څنډې ته کړې ده. نو له دې امله واشنګټن کابل ته په ښه سترګه نه ګوري. له دې سره بایډن له ښاغلیو غني او عبدالله عبدالله څخه د هرکلي پر مهال ویلي افغانان به د خپلې راتلونکي لپاره په خپله پریکړه کوي چې دوی څه غواړي، او په افغانستان کې بې معنا تاوتریخوالی باید بند کړل شي. ښاغلی غني له دې لیدنې وروسته په یوه خبري ناسته کې ویلي د خبریالانو پوښتنو ته ځواب ورکړی، او سپینې ماڼۍ هم په دې هکله یوه خبر پڼه خپره کړې. ولسمشر محمد اشرف غني په دې خبري ناسته کې وویل له افغانستانه د بهرنیو سرتېرو له ایستلو سربیره د افغانستان لپاره د کورونا واکسین د چمتو کولو په هکله هم خبرې شوې دي. د چنګاښ په څلورمه د جمعې ورځ د مازدیګر مهال له سپینې ماڼۍ څخه په خپرې شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې له 2002 کال راهیسې امریکا له افغانستان سره 80 میلیارده ډالره د امنیت، 6.5 میلیارده په ملکي، 780 میلیونه ډالره د ښځو او نجونو څخه د ملاتړ، او 3.9 میلیارده ډالره د بشر دوستانه په برخو کې مرسته کړې ده. له دې سره د سپینې ماڼۍ له لورې په خپرې شوې وینا پاڼه کې راغلي چې کنګرې په روان کال کې له افغان امنیتي سرتېرو سره 3 میلیارد ډالر مرسته ځانګړې کړې، او بایډن په دې کال کې د 3.3 میلیارد ډالر د مرستې غوښتنه کړې ده. په داسې حال کې چې په دې وروستیو کې وسله والو طالبانو د هېواد لسګونه ولسوالۍ نیولي او له امنیتي سرتېرو سره په سخته نښته بوخت دي. امریکا ته د ولسمشر له سفره هېوادوالو ډېری هیلې درلودې، خو هغه څه چې رامنځته شوي داسې څه نه وو چې د افغانستان پر وضعیت او حالاتو یې اغېزه کړې وای. د رښتینولۍ له مخې ټول هغه څه وو چې بایډن له ولسمشر محمد اشرف غني او عبدالله عبدالله سره ویلي. افغانان په خپله د خپلې راتلونکي لپاره پریکړه کوي چې دوی څه غواړي. تیره اونۍ د پاکستان کورنیو چارو وزیر په ټلویزیوني خبرو کې دا وښوده چې د پاکستان پر وړاندې د افغان دولت ټولې څرګندونې رښتینې دي. ده په دې خبرو کې ویلي د طالب مشرانو کورنۍ په پاکستان کې دي، او په افغان جګړه کې د وژل شویو طالبانو مړي او ټپیان هم پاکستان ته راوړل کیږي. دا ستر اعتراف د افغان چارواکو لکلک هرکلی سره مخ شو. ښه
ښاغلی رشید له طالبانو وغوښتل چې د افغانستان طالبان باید پریکړه وکړي چې پاکستانی طالبان پوه کړي، لکه څنګه چې موږ په افغانستان کې د سولې غوښتونکي یو، د افغانستان طالبان به هم د پاکستانی طالبانو تحریک او نورو عناصرو ته په پاکستان کې هیڅ ډول مداخلې ته اجازه نه ورکوي، او موږ د یوې میاشتې په موده کې د افغانستان او پاکستان تر منځ په کرښه کې د اغزن سیم کار بشپړوو. د پاکستان دولت بیا د افغان دولت هغه ادعا چې ګواکې د هیواد پوځ له طالبانو ملاتړ کوي ردوي، او په دې شلو کالو کې یې له طالبانو د هیواد د پوځ ملاتړ په اړه چوپتیا غوره کړې ده. خو اوس څه پیښ ول چې پاکستان په ښکاره له طالبانو پر خپل ملاتړ ویاړ کوي. شنون کې وایي طالبانو چې په افغانستان کې کومه جګړه پیل کړي، له 6000 ډیرو افغان سرتیرو او نږدې 3000 امریکایي او نورو بهرنیو سرتیرو د وژلو سبب شوې ده. خو د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد بیا د ښاغلي رشید څرګندونې رد کړي، ویلې دي په دې هیواد کې پراخه جګړه روانه ده او په پاکستان کې د طالبانو د رهبرانو او مشرانو شتون حقیقت نه لري، ځکه جګړه رهبری او د ټولو مسؤلینو شتون غواړي او کورنۍ هم باید له دوی لرې نه وي. د زیاته کړي افغان کډوال په پاکستان کې شتون لري چې شاید د دوی په منځ کې د طالبانو پلوي هم شتون ولري. له بل لوري د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر هم د شیخ رشید د څرګندونو ته په غبرګون کې ویلي چې د پاکستان تحریک طالبان په افغانستان کې ځای نه لري او نه هم زموږ په خاوره کې فعالیت لري. د بنسټ ویلي دا تحریک د افغانستان د ملي امنیت د تګلارې پر بنسټ د نورو ترهګرو ډلو تر څنګ په افغانستان او سیمه کې د سولې ټیکاو او هوساینې دښمنان پیژندل شوي دي، او افغان دولت د دې او ورته نورو ترهګرو ډلو پر وړاندې له کوم تبعیض پرته مبارزه کوي. د بهرنیو چارو وزارت یوې خبر پاڼې په خپرولو سره زیاته کړې چې کابل تل د ملګرو ملتونو د امنیت شورا پر پریکړه لیک او د دوحې پر هوکړې چې پکې د سیمې او نړۍ له هغې جملې پاکستان تحریک طالبان، لشکر طیبه، جیش محمد، د ازبکستان اسلامي تحریک، د ختیځ ترکمنستان تحریک، القاعده او د داعش سره د اړیکو پر پریکون ټینګار شوی دی ټینګار کوي. کابل له دهکارند سره له کوم تبعیض پرته او په ګډه د مبارزې غوښتنه کړې ده. شنون کې وایي اسلام آباد چې تل په کابل کې د خپل ستراتیژیک چارچو په چوکاټ کې د یوه دولت د رامنځته کېدو په لټه کې و، هڅه کوي چې د مطرح شویو تورونو څخه خپل اوږه سپکه کړي. اسانه کار هم دا و چې کله هم طالبانو ته په پناه ورکولو اعتراف ونه کړي او د امریکا او افغانستان د استخباراتي بنسټونو ټول معلومات رد کړي. د سیاست تر دوو کالو مخکې په جدیت روان و، خو په 2019 میلادي کال کې کله چې له طالبانو سره د امریکا خبرې یو مهم پړاو ته ورسېدي او دواړو لورو په افغانستان کې د امریکایي شتون پای او له القاعده سره د طالبانو د اړیکو پریکون په اړه 13 میاشتنۍ خبرې وکړي، د پاکستان ملاتړ رابربند شو او ادعا وشوه چې اسلام آباد د خبرو میز سره د طالبانو په راوستلو کې مهم رول درلود. شنون کې وایي د سیاسي شرایطو بدلون ته په کتو په نظر رسي چې پاکستاني رهبران نه یوازې وسلوالو مخالفانو ته له پناه ورکولو او ملاتړ شرم نه کوي، بلکې پر هغې ویاړي. د چارو کارپوهان وایي په تیرو دوو میاشتو کې له 50 ډېرې ولسوالۍ د طالبانو له لورې نیول شوي دي او یا هم د امنیتي سرتیرو او طالبانو ترمنځ لاسپدر شوي دي. په همدې دلیل په نظر رسي چې پاکستان په دې فکر کې شوی وي چې اوس له طالبانو د رسمي ملاتړ اعلان وخت رارسېدلی دی. د دې کارپوهانو په باور د پاکستان پوځ د طالبانو په پرمختګ ګونو کې ځان شریک ګڼي او ادعا کوي چې طالبان باید له هغو ډلو سره چې د پاکستان د ګټو مخالفت کوي مخالفت وکړي. د په داسې حال کې دی چې په دې وروستیو کې د کابل او اسلام آباد تر منځ لفظي بریدونه ډېر شوي دي. په تازه مورد کې د افغانستان لومړي مرستیال امرالله صالح لیکلي، اسلام آباد د زیږون له وخت راهیسې او د طالبانو د کوربه په توګه تر نن پورې کولی شي په سوله کې د کتنې وړ رول ولوبوي او په دې سره د افغانستان د ملت په باور لرونکي ملګري بدل شي. د زیاته کړه بل گزینه چې د تل لپاره د صفر او هیڅ په شاوخوا کې به راڅرخي، دا ده چې دوی خپل اوسنی سیاست ته دوام ورکړي او د اوسنی سیاست دوام یعنی په خبرو کې له جمهوریت او په عمل کې له طالبانو سره هم زموږ لپاره او هم د ځان لپاره له بېاعتمادۍ پرته بله لاسته راوړنه نه لري. د هیواد په بیلابیلو برخو کې د طالبانو له لورې د ولسوالیو د نیولو په لړ کې ډیری شمیر کسانو د طالبانو پر وړاندې وسلې ته لاس کړی. نامسوله کسانو ته د وسلې ورکړې هم ځینې اندېښنې راپارولې، لکه د ولسي جرګې رئیس میر رحمان رحماني
دوی له حکومت څخه غوښتي ترسو د طالبانو پر وړاندې وسلوالو کسانو ته د ملي اردو په کړۍ کې ځای ورکړي او د دې ادارې له لورې باید ملاتړ وشي. دا په داس حال کې ده چې د حکومت له لوري له طالبانو سره د جګړې لپاره جنګ سالارانو ته د وسلې ورکولو ناسم بولي، خو له دې سره چې حکومت ویلي دا کسان به د سیمه ییزې اردو په کړۍ کې ځای پر ځای کړل شي، د راتلونکي په هکله اندېښنې اوس هم پر خپل ځای پاتې دي. هغه څه چې ټولو ته روښانه دي دا دي چې حکومت له امنیتي کړیو بهر له ټولو وسلوالو ډلو سره ښې اړیکې نه درلودې او په ښه سترګه یې نه ورته کتل او تل یې هڅه کړې تر څو وی ځپي او بې وسلې کړي، چې په دې برخه کې ډول ډول هڅې هم کړې دي، خو اوس دې کسانو ته په بې پروایۍ سره واک ورکول کیږي تر څو د امنیتي سرتیرو په ملاتړ د دولت له وسلوالو مخالفینو سره وجنګیږي، تر څو په دې سره که وژل کیږي او یا هم ټپیانیږي باید له وسلوالو مخالفینو سره جګړه وکړي او د دوی د پرمختګ مخنیوی وکړي. جهادي مشرانو او قمندانانو چې په تیرو دوو لسیزو کې د سلاطین په حرم سرای کې نامحرمه وو، نن یو ځل بیا ډګر ته راوتلي او خپلو وسلوالو کسانو په سنبالولو سره یې د افغانستان امنیت په برخه کې ډیره ونډه ترلاسه کړې ده. کیدای شي اوس مهال د دې ځواکونو ټول لومړیتوب له وسلوالو طالبانو سره مبارزه او د دوی د پرمختګ مخنیوی وي، خو کله چې دا خبره ورشوا طالبانو ماته وخوړه او د هیواد په ټولو برخو کې د دولت را پرڅولو ګواښ له منځه لاړ شي او وسلوال کسان په ډیریو سیمو کې واکمن شي، آیا داسې یو قدرت یا ځواک به شتون ولري چې دوی خلاصلا کړي او یا وسلې ترې واخلي او یا هم دوی په رسمي امنیتي ادارو کې د نظام قوانینو مقرراتو حکمونو او قمندې ته سر ټیټ کړي؟ دا پوښتنه جدي ده او داسې نه ښکاري چې د دولت له لورې د سیمه ییز ځواک تر نامه لاندې دې کسانو ته د وسلو ورکول او ویش به ډاډ ترلاسه کړي. د پوځي چارو شنونکي دا پلان بیا له ګواښه ډک او د هیواد لپاره تر نږدې راتلونکي تر ډیره زیان رسوونکی ګام بولي، په داسې حال کې چې وړاندې له دې هم دا ډول ډیری پلانونه ناکامه وو، لکه د سیمه ییزو پولیسو رامنځته کول چې له زیان پرته یې هیڅ ډول ګټه نه درلوده. په تیرو څو اونیو کې وسلوالو طالبانو ډیری پرمختګ درلود او په لسګونه ولسوالۍ نیولې دي. په لاندنۍ څېړنه کې د طالبانو له لورې د دې ولسوالیو د نیولو پټو او ښکاره اړخونو ته نغوته کیږي. د طالبانو روسی پرمختګونه په دومره کچه پراخ او د حیرانتیا وړ دي چې حتی په تخار ولایت کې یې د خواجه بهاءالدین سیمه چې د طالبانو د امارت په دوره کې نه وسغل شوي اوس د طالبانو لاسته ولویده. په دې لنډه موده کې د ولسوالیو سقوط دا پوښتنه مطرح کړې چې د طالبانو لاسته د ولسوالیو د لویدو علت څه دی؟ د بهرنیو سرتیرو وتل، فساد او په حکومت کې د نن ناندرۍ، د جګړې کمزورې مدیریت، د طالبانو ځواکمندیا او یا هم د امریکا او پاکستان ترمنځ د پردې شاته هوکړه. په دې منځ کې د بهرنیو سرتیرو وتلو پر افغان امنیتي سرتیرو دوی ښکاره اغیزې درلودې. لومړی دا چې د دې سرتیرو جګړه ایزه روحیه یې کمزوري کړې ده. بهرني سرتیري حتی که چیرې په جګړې کې ګډون هم نه درلود، د امنیتي سرتیرو لپاره یو ملاتړ او روحیه ګڼل کېدل. د دوی وتل امنیتي سرتیري د ملاتړ له تشې سره مخ کړي دي. بل دا چې طالبان چریکي ځواک دي چې په ناڅاپي توګه را څرګندېږي او مخکې له دې چې امنیتي سرتیري چمتووالی ونیسي پرې برید کوي. په چریکي جګړو کې هوایي ځواک کولی شي د جګړې برخلیک وټاکي، البته کې کولی شي په جګړه او یا هم شاته کې چریکیان تعقیب کړي او مخه یې وګرځوي، خو افغان امنیتي سرتیرو اوس د بهرنیانو هوایي ملاتړ چې په جګړه کې برخلیک ټاکونکي ګڼل کېده له لاسه ورکړی دی. دوهم موضوع له حکومت څخه د خلکو بیلونه ده. د اشرف غنی د حکومت شکمن او تبعیض ډوله سیاستونو د خلکو او حکومت ترمنځ واټن ډېر کړی دی. بېغوري، قوم پالنه، انحصارګرایي، د خلکو پر مخ د حکومت د دروازو تړل د دې سبب شوي تر څو خلک له حکومت څخه مخ واړوي. په تیرو وروستیو ورځو کې د هیواد په شمالي ولایتونو کې د خلکو له لورې ولسي پاڅونونه د حکومت او خلکو ترمنځ د واټن له منځه تلو په معنی نه دي، بلکې خلکو له خپل ځان، عزت، برخلیک او راتلونکي څخه د دفاع لپاره وسلې ته لاس کړی دی. له بل لوري د جګړې کمزورۍ مدیریت هم د طالبانو د پرمختګ بل علت دی.
ولسمشر د وسلوال ځواک د اعلی سرقومندان په توګه د دې پر ځای چې خپل اتل ساته وخت د جګړې مدیریت ته ورکړي په قومي انحصاري او سیاسي حسابونو باندې بوخدي. د تر ټولو غوره او با تجربه جنرالان تقاعد تر کړل او له خپلو دندو یې رخصت او کورونو ته ولېږل. په داسې حال کې چې مخالفانو د سیمو د نیولو لپاره خپل ټول ځواک په کار اچولی، اعلی سرقومندان له کورنیو چارو وزارت، دفاع وزارت او خپلو مرسیالانو سره په لوبو بوخت وو. نو ځکه د امنیتي سرتیرو کمزوری مدیریت چې د اعلی سرقومندان د تبعیض ډول او انحصاري لیدلوري پایله ده، د ولسوالیو د سقوط تر ټولو مهم عامل بلل کېږي. د شنونکو په باور پاکستان او د طالبانو نور ملاتړي چې له یو کال وړاندې د بهرنیو سرتیرو د وتلو لپاره برنامه چمتو کړې وه، د بهرنیو سرتیرو په وتلو سره یې خپل پوځي او سیاسي طرحې د عمل ډګر ته راوړي. د راپورونو له مخې پاکستاني جنرالان، ملیشي او طالبان د القاعدې مشران او د ازبکستان اسلامي غورځنګ په اوسنۍ جګړه کې فعال شتون لري. د دې راپور له مخې دوی د جګړې مغز دي چې د طالبانو جنګي ځواک رهبري کوي او د هرې سیمې د خلکو لپاره ځانګړې طرحې جوړوي او عملي کوي. د دې ټولو ترڅنګ د سیمې او نړۍ د یو شمېر هېوادونو ترمنځ د پردې شاته هوکړې بل هغه علت بلکېږي چې د طالبانو د پرمختګ لړۍ یې ګړندۍ کړې ده. د امریکا ولسمشر جو بایډن په کراتو ویلي چې په آسیا کې زموږ اصلي موخه د چین او روسیې کنټرول دی. په افغانستان او د سیمې په یو شمېر نورو هېوادونو کې د دې هېواد سیاستونه د چین او روسیې پر کنټرول څرخي او امریکا د دې دوو ختیځو قدرتونو لپاره هر ډول بیه ورکوي. بل لوري ته د امریکا سنتي ملګری پاکستان د چین تر سخت نفوذ لاندې شتون لري. امریکا هڅه کوي پاکستان له دې نفوذ څخه بهر کړي او دا کار له یو لوی امتیاز ورکولو پرته ناشونی نه دی. له دې امتیازاتو یو هم د امریکا له لوري په افغانستان کې د پاکستان د سیاستونو په رسمیت پیژندل دي. بریتانیا د افغانستان لپاره څه خوب لیدلی؟ تیره اونۍ د بریتانیا دفاع وزارت محرمانه اسنادو ته یو لاروي لاسرسی پیدا کړ چې یوه برخه یې له امریکا وروسته په افغانستان کې د بریتانوي سرتیرو د پاتې کېدو په هکله ده. رسنیو ته د دې اسنادو له رسېدو ښکاري چې د نیواګرۍ ځواکونه د ظاهر پر خلاف بیا هم په افغانستان کې د پاتې کېدو غوښتونکي دي. د معلوماتو له مخې ولاروی د موټرو په یو تمځای کې د انګلستان دفاع وزارت اړوند ډیر مهم اسناد ترلاسه کړي دي. دا اسناد له افغانستانه د بهرنیو سرتیرو له وتلو وروسته د انګلستان د پوځي شتون په هکله وو. په دې محرمانه اسنادو کې چې د دفاع وزارت اړوند وو، د سرتیرو او پوځي بیړیو یادونه هم شوې ده چې نغوته یې د روسیې کریما ټاپو په لور وه. څرنګه مو چې وویل، له دې اسنادو یو یې هم په افغانستان کې د برېټانیاوي پوځیانو د شتون په لدی چې کېدای شي له هېواده د بهرنیو سرتیرو په وتلو سره د دوی سرتیری پاتې شي. په دې وروستیو کې داسې معلومات چې پخلی نه دی شوی خپره شوي چې مایک سیمپل د هېواد په شمال کې په فعالیت بوخت دی، لکه د خلکو ترمنځ د وسلې پر ویش. خدا معلومه نه ده چې دی ولې دا کار کوي، خو ځینې بیا وایي چې ده ته د داعش جوړونې ماموریت سپارل شوی دی. مایکل سیمپل د افغانستان او پاکستان په چارو کې یو متخصص کس دی. د 2004 تر 2008 د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې د ځانګړي استازي د مرستیال دنده ترسره کړې ده، تر څو چې د ناوړه ګامونو په پورته کولو سره له افغانستان څخه وایستل شو. نوموړی په ښه توګه دری خبرې کولی شي او له 25 کلونو راهیسې په افغانستان او په پا پاکستان کې ژوند کوي. د ملي دفاع وزارت ویاند ویلي د دوی کارکوونکو د اسنادو د ورکېدو په تړاو رپورټ ورکړی دی، خو په دې هکله یې د ډېرو معلوماتو له ورکولو ډډه کړې ده. سره دا اسناد د سترې پوځي بیړۍ په حق لوو چې د اوکراینی بی ازاره اوبو په لور د دې بیړۍ بیول وو. ویلي وو چې په دې بیړۍ کې څه نه وو، خو په داسې حال کې چې پکې وسلې پوشل شوې او په یوه څنډه کې څرخي الوتکې هم ځای پر ځای شوې وې. دا شونتیا لیدل کېده چې روسیا به جدي غبرګون وکړي. د تېرې چهارشنبه په ورځ 60 الوتکو او 2 سمندري روسی بیړیو دا بیړۍ څارله چې د کریما ساحل 40 کیلومترۍ کې تیره شوه. د روسیې دفاع وزارت ویلي د دوی یوې بیړۍ د دې بیړۍ په لور د خبرداري ډزې کړې او یوې جنګي الوتکې هم د دې بیړۍ لاره بمبار کړې ده. خو د برېټانیا دولت ویلي چې دې بیړۍ ته کوم خبرداری نه دی ورکړل شوی.
عراق وی وسلواله ډلې چې کتایب سید شهدا نومیږي تیره اونۍ د امریکا په بریدونو کې خپل څلور غړي له لاسه ورکړل. دې ډلې هم له دې وروسته خبرداری ورکړی چې د عراق له فضا څخه تیریدونکي الوتکې به په نښه کوي. له دې سره مقاومتي ډلو ویلي چې دوی به د خپلو وژل شویو کسانو غچ اخلي. له دې خبرداری وروسته د عراق د رولزور سیمې ته نږدې د امریکایي سرتیرو پوځي هډې د توغندیو تر برید لاندې راوستل شوې چې ویل کېږي ځینې امریکایي سرتیري پکې ټپیان شوي دي. د هشر شابی پر مورچلو د امریکا د تیر یک شمې ورځې برید له هغې وروسته رامنځته شو چې څو ځانمرګو الوتکو په اربیل کې د امریکا کنسولګري ته نږدې پر څو ودانیو ولګیدلې. په نظر رسی چې د شنبې ورځې برید د واشنګټن له لورې یوه سره کرښه شمېرل کېږي، په ځانګړې توګه چې په تیرو دریو میاشتو کې هم په عراق کې د امریکا مرکزونه نږدې 11 ځلې مخه ګرځېدلی وو. د عراق د پوځي قومندانۍ ویاند یحیی رسول هم د امریکایي سرتیرو د دې برید په غندلو سره هغه په ښکاره د عراق له حاکمیت څخه سرغړونه یاده کړه. د امریکا د دفاع وزارت اعلان وکړ چې د عراق او سوریې ترمنځ په ګډه پوله کې د ایران تر ملاتړ لاندې شوبه نظامیانو پر مورچلو هوایي بریدونه ترسره کړي دي. د پینټاګون د معلوماتو پر بنسټ دا برید د امریکا د ولسمشر جو بایدن په امر او په عراق کې د امریکایي سرتیرو پر وړاندې د بریدونو په غچ کې شوی دی. په دې بریدونو کې د سوریې په دوو سیمو او د عراق په یوه سیمه کې د اشد شعبي عملیاتي او تسلیحاتي مرکزونه مخه ګرځول شوي دي. دا مخه ګرځېدلي مرکزونه د امریکا د ګټو پر وړاندې کارول شوي او د حزب الله کتایب او سید شهدا کتایب ډلو په واقع وو. دا د جو بایدن په دوره کې دوهم ځل دی چې د امریکا پوځ په یوه غچ اخیستونکي ګام کې د عراق د مقاومت ډلې مورچلې مخه ګرځوي. د 2020 کال په لومړي شپږو میاشتو کې په عراق کې د امریکا د ګټو پر وړاندې نږدې 15 سلوي بریدونه ترسره شوي چې اوه مورده یې د بي پیلوټ الوتکې په واسطه وو. په عراق کې پوځي نښتې داسې مهال ترسره کیږي چې د ایران او امریکا دولتونه په غیر مستقیم ډول په ویانا کې د برجام ژغورلو پر سر په خبرو بوخت دي. د ایران د بهرنیو چارو وزارت ویان سید خطیبزاده د عراق او سوریې په پوله ییز سیمه کې د اشد شعبي پر مورچلو د امریکا بریدونو ته په غبرګون کې وویل امریکا لا هم به سیمه کې ناسمه لار مخکې بیایي. خطیبزاده وویل هغه څه چې امریکا ترسره کوي په سیمه کې د امنیت له منځه وړل دي. د دې نامنه یو قرباني به خپله امریکا وي. د بلچ حال کې دی چې د سوریې رسمي خبري آژانس سانا اعلان کړی چې د دیر الزور په ختیځ برخه نفت العمر ډګر کې د امریکا پوځي اډه د څو توغندیو مخه ګرځېدلې ده. د سپوتنی خبریال هم راپور ورکړی چې په دې برید کې د امریکا تر ملاتړ لاندې نږدې اووه کسان ټپي شوي دي چې د الحسکه په سویل کې روغتون ته وړل شوي او د روغتون دروازې بندې او شاوخوا یې سرتیري ځای په ځای شوي دي. درنو لیدونکو د یونی زی خبرونې ورسې او شیبو تر ورسېدو تر بل یونی چې ځل بیا تاسو چوپړ تازه ریګم تاسو ټول په لوی او بخون کې خدای سپارم بریالي اوسئ.